د شیطان د پرانیستلو لپاره غونډه یا مراسم د متحده ایالاتو یوه لوبه چې په 2022 کال کې ترسره شوه چې نوم یې کامن ویلث گیمز دی. په دې کې څه ډول د یو بال نومي غوایي ډوله مجسمې عبادت وکړو، هغه هم د ټولې نړۍ مخې ته، یعنې کل عام، چې په پوهېدو سره به تاسو حق حیرانه پاتې شئ. دا یو داسې انکشاف دی چې ستاسو د سترګو د خلاصولو لپاره کافي دی چې د شیطان اخري مهره یعنې دجال اوس په عین وخت کې موجود دی، خو لا یې د خلکو مخ ته ځان نه دی ظاهر کړی. خو مګر دلته به ډېر زر ده چې دی به د خپل نقاب په لرې کولو سره د نړۍ مخ ته راتلونکی دی. او دا همغه د بال نومي غوایي مجسمه ده چې له نن څخه تقریبا 3000 کاله مخکې د موسی علیه السلام کوم ایمان پرې راوړی و او د عبادت په خاطر یې سجدې ورته کولې. کله چې موسی علیه السلام کوه طور ته د الله جل جلاله سره د ملاقات کولو لپاره تللی و او په ده باندې تورات نازل شو. دغه یوازې د 40 ورځو موده وه، خو کله چې موسی علیه السلام له کوه طور څخه په راواپس کېدو سره راغی نو د ده کوم د سرو زرو غوایي جوړ کړی و او د خپل الله په قبلولو سره عبادت ورته کوو، ځکه چې په دې وخت کې شیطان د سامري جادوګر په شکل کې راغی او خلک یې خطا باسل او د خپل شکل د مجسمې په جوړولو سره خلک په خپل عبادت باندې مشغول کړل. که څه هم په عین وخت کې د دوی په منځ کې د الله پاک 2 غوره شوي پیغمبران موسی علیه السلام او د ده ورور هارون علیه السلام موجود وي، او نن زرګونه کلونه وروسته چې د نړۍ آخري وختونه یا آخري زمانه جاری ده، نو په 2022 زیږدیز کال کې چې ترسره شوې ده چې نوم یې کامن ویلث گیم دی. په دې کې مستقیما انسانان د دې بیست غوایي یا د شیطان د مجسمې مخ ته بیا ځلې په سجده پرېوځي، او دا یوازې د 1 یا 2 افرادو نه بلکې د 2 یا هیوادونو خلک دي. خو مګر خلک چې دا په سترګو ویني د غفلت په ژور خوب باندې ویده دي. کوم خلک چې د کامن ویلث آف نیشن گیم باندې نه پوهیږي د هغوی لپاره یې لږ تشریح کوم چې دا د اولمپیک نړیوالو لوبو څخه 2مه تر ټولو لویه د سپورټس ایونټ یا شو ده چې دې ته د بریتانیا د امپراتورۍ گیم هم ویل کیږي، او دا د دې لپاره چې په 1930 کې په لومړي ځل پیل شوه چې په دې کې تقریبا د داسې هیوادونو شمیر موجود و چې په تیر کې د بریتانیا د امپراتورۍ تر واک لاندې وي یا د دوی مستعمرې وي، خو مګر نن آزاد یا خپلواکي دي. دغه گیم په تکراري ډول 400 کاله وروسته ترسره کیږي او په دې ځل یې په دې کې 2 هیوادونو برخه اخیستې وه، او په دې ښکاره مراسمو کې د شیطان عبادت کوونکو د شیطان عبادت وکړو او د خپل نیو ورلد آرډر پیل یې وکړو او بشپړ یې کړو. دا هر څه لکه څرنګه چې په اشارو وړاندې کېدل، په همداسې ډول په دې باندې پوهېدل ډېر ضروري دي چې موږ په څومره حساسو او آخري وختونو کې ژوند کوو. د موسی علیه السلام قوم یعنې بني اسرائیل له پیل څخه شیطان ګمراه کړي دي او د دې مجسمې د عبادت کولو لپاره میل پیدا کړی شوی و چې له امله یې دوی په تکرار سره په شرک مبتلا شول او له الله څخه به غافل شول او د دې شیطان په عبادت به مشغول شول. نو په دې وخت کې شیطان خپل شکل د غوایي د مجسمې په ډول د دوی په سرو زرو باندې جوړ کړ او پر عبادت یې راضي کړل. رب کریم په قرآن کریم سورة الصفات کې د دې مجسمې یادونه کړې ده او له دې بدبخت قوم څخه یې ګیله کړې ده چې تاسې د بل څه عبادت کوئ او د ښه پیدا کوونکي عبادت پرېږدئ او د دې بال نومي خوسکي عبادت کوئ. او بالکل همدا لامل و چې د دې خوسکي محبت د بني اسرائیلو په زړونو کې د پای ته رسولو او ختمولو لپاره یې چې کله په بني اسرائیلو کې یو قتل ترسره شو، د دې د قصاص په بدل کې الله پاک امر کړل چې یو زیړ رنګه خوسکی قرباني کړئ او د دې په غوښه دغه جسد وولئ، نو دا وژل شوی به راپورته شي او د قاتل نوم به واخلي. د دې خبرې په زیاتو تفصیلاتو پسې نه ځو، په لنډه تاسو ته داسې وایم چې یوازې د یوه خوسکي په انتخابولو کې دومره پوښتنې او خواهشات وکړل چې که چېرته یې په آخري ځل د الله پاک له امر څخه انکار کړی وای نو په دوی باندې به په همغه ځای کې عذاب راغلی وای. د دې خوسکي قرباني د دې لپاره وه چې د بني اسرائیلو د کوم له زړونو څخه د دې محبت ختم شي، خو مګر د زرګونو کلونو په راتېرېدو سره د دوی په زړونو کې دغه محبت اوس هم قایم دی، ځکه چې د دغه قوم اړیکې له شیطان څخه هیڅ کله نه دي پرې شوي. که څه هم په دې قوم کې څومره پیغمبران راولېږل، خو مګر په دغه خلکو کې د پیغمبر په تېرېدو سره بیا ځلې په جادو، سود او منافقتونو باندې مصروفه شول او د الله پاک دین پرېږدي او یا
رای بدلوي. په بایبل یعنی انجیل کې دیتا مارک اف د بیسټ هم ویل کیږي چې خپل هر یو غلام چې شیطان خپل خدای ګڼي په هغه باندې به خپل نښه یعنی مارک اف د بیسټ لګول کیږي. لیدونکو نن د کامن ویلث گیم په باره کې زموږ موضوع په همدې ځای پای ته رسیږي. ان شاء الله د دې په نورو تفصیلاتو او تشریحاتو باندې به د دې ویډیو په دوهمه برخه کې خبرې اترې کوو. هیله ده راسره عمل پاتې شئ، ویډیو لایک کړئ او چینل در سره سبسکرایب کړئ. زما نوم دی سمیع الله ابرار او تاسو وینئ پښتو ډسکوري یوازینی چینل.